خوړو نړیوال پروګرام له پاکستانه په زور د افغان کډوالو د ستنولو په تړاو اندېښنه ښودلې. ډبلیو اف پی په خپله اکس پاڼه کې په یوه ویډیو کلپ کې ویلي، سره له دې چې لا وړاندې په افغانستان کې میلیونونه خلک بشري مرستو ته اړمن وو، خو تازه له پاکستان افغان کډوالو په زور ویستلو سره د اړمنو کسانو شمیر زیات شوی، خو د راستنېدونکو د شمیر د زیاتوالي له امله نشي کولی لاسنیوی یې وکړي. په زرګونه افغان کورنۍ په زور له پاکستانه ویستل کیږي. په داسې وخت کې په افغانستان کې 15 میلیونه افغانان په دې نه پوهېږي چې راتلونکي خواړه له کومه پیدا کړي. ورته مهال د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنرۍ له پاکستانه په هغه هېواد کې د بې اسناد افغان کډوالو د خوندیتوب غوښتنه کړې ده. موږ د هغو افغانانو د خوندیتوب غوښتنه کوو چې په پاکستان کې د خوندیتوب په لټه کې دي او د بیرته ستنېدو په صورت کې له خطر سره مخ دي. که څه هم د اسلام آباد او کابل اړیکې له وړاندې پیکه وې، خو په زوره له دغه هېواده د کډوالو ویستلو سره نورې هم ترینګلې شوې. کارپوهان وایي پاکستان د کډوالۍ او ګاونډیتوب اصل ته هیڅ پاملرنه ونه کړه. اوس اندېښنې شته چې دا اړیکې به د جوړېدو پر ځای کمرنګه شي. پاکستانی چارواکو همیشه د افغان له کډوالو د افزار په توګه استفاده کړې د خپلو ګټو د په موخه. دا ځل هم غواړي چې په طالبانو باندې فشار راوړي او خپل خواستې پر دوی ومني او دا د کنټرول لاندې راولي. نو همدا راز نړیوالو ته نه غواړي چې مرسته ترلاسه کړي او بل خوا نړیوالو ته غواړي وښيي چې دغه بې امني په سیمه کې او په پاکستان کې او ترهګرو ډلو ته پرې ټول د افغان کډوالو د شتون په موجودیت کې دا پېښې منځته راتللې. نو بنا غواړي ځان هم صفا کړي، پاکي هم له نواره پیسې واخلي، هم په افغانستان دولت باندې خپل اثرات پرېږدي. کې افغانستان تر بل هر وخت زیات نړیوالو مرستو ته ضرورت لري، دا ځکه چې په دې وروستیو کې نه یوازې افغانستان زلزلو ځپلی دی، بلکې د افغانانو بېرته راستنېدنه خصوصا د پاکستان لخوا چې په جبري شکل باندې افغانان له هېواد څخه په ډېره لویه پیمانه باندې ستنوي، دا پخپله د افغانستان په اوسني اقتصادي وضعیت باندې یو فشار دی چې په یوازې ځان به حاکم نظام ونه شي کړی دغه فشار کنټرول کړي. نو لازمه ده چې په دغه برخه کې نړیواله مرسته او نړیوال لاسنیوی وشي. یاد سازمانونه په داسې حال کې د پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنېدو او ورسره د مرستو لپاره د کمې بودیجې څخه اندېښنه څرګندوي چې تازه د ایران څخه هم د افغان کډوالو د راستنېدلو لړۍ چټکه شوې ده.